د سپین بولدک د جګړې حقیقت ښکاره شو. لومړی ډزې د چا لخوا پیل شوې؟ طالبانو څه ویلي او پاکستاني ځواکونو کومې څرګندونې کړې؟ او خلک څه وایي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. پرون پنجشنبه په روانه اونۍ کې دویمه ورځ وه چې د طالبانو او د پاکستان د سرحدي ځواکونو ترمنځ شخړه وشوه. اسوشیټډ پریس اژانس د پاکستاني چارواکو په وینا وایي په دې پیښه کې لږ تر لږه یو تن هغه وخت ووژل شو او د ښځو او ماشومانو په ګډون شل تنه نور ټپیان شول چې د طالبانو ځواکونو پر چمن د هوان مرمۍ وویشتلې. پاکستانی رسنوی هم د یو تن وژل کېدو او څو نورو ټپي کېدل تایید کړي دي. د پاکستان رسنۍ وایي د طالبانو لخوا توغول شوي دوه هوانونه د چمن په چنګي ساحه کې د ملکیانو پر استوګنیزو ساحو لګېدلي دي. سرچینو رسنوی ته ویلي چې د طالبانو لخوا بې باک انداختونه روان وه چې پاکستاني ځواکونو یې په وړاندې سنجول شوی اقدام وکړ. د چمنی وزای اوسیدونکي چې د موضوع د حساسیت له کبله د خپل نوم له کولو ډډه کوله تیره شپه ویلي په شخړه کې چې د شپې پای ته ورسېده شاوخوا شل تنه ټپیان دي. نوموړي وویل د ماښام د اذانونو پر مهال هم د ډزو غږونه اورېدل کېدل. دا نن چې کوم جنګ و په دې کې شل تنه ټپیان شوي چې د څلورو روغتیایي وضعیت نازک ښوول شوی دی. له خطر سره مخامخ اوس خو جنګ درېدلی دی. په سپین بولدک کې هم د لږ تر لږه دوه ملکیانو د ټپي کېدو خبر ورکړل شوی خو طالبانو نه خپل لوري ته نه هم په سپین بولدک کې ملکیانو ته د اوښتي مرګ ژوبلې په باب څه ویلي. په راپورونو کې ویل شوي چې طالبانو غوښتل په شیرو اوبو سیمه کې پوسته جوړه کړي چې پاکستان یې مخنیوی کړی دی. د سپین بولدک یوه اوسیدونکي ویلي زموږ ډیری ملګري چې د حادثې شاهدان وایي چې د پاکستاني چارواکو لخوا پر موږ ډزې شوې دي. هلته خلک مجبوره کړای شوي چې دغه ځایونه ورته پرېږدي. په سپین بولدک کې سرچینې وایي د پاکستان لوري له کلونو راهیسې غواړي د افغانستان درې کلي مازل، لقمان او شیخ محمد لاندې کړي او هلته ځایي کسان نورو سیمو ته په کډې کولو مجبور کړي، خو پاکستان په دې باب څه نه دي ویلي. د 1469 لمریز کال په غبرګولي میاشت کې هم لقمان او جانګیر سیمو پر مالکیت د افغانستان او پاکستان سرحدي ځواکونه په شخړه اوښتي وه. د پرونۍ شخړې په باب د طالبانو دفاع وزارت پرون ناوخته په یو وضاحت کې ویلي په سپین بولدک کې د پاکستاني سرتیرو لخوا یو وار بیا ډزې پیل شوې او جګړه ونښته. د طالبانو دفاع وزارت زیاتوي چې د دوی حکومت د هرې ستونزې لپاره خبرې معقوله لار ګڼي. تیر یکشنبه هم په سپین بولدک چمن کې د افغان ځواکونو او پاکستاني سرحدي ځواکونو ترمنځ شخړه کې اته پاکستاني وګړي او یو افغان سرتیری وژل شوی و. هغه وخت هم پاکستان د شخړې د پایل ملامتي پر افغان ځواکونو او افغان ځواکونو یې د پایل ملامتي پر پاکستان اچوله.